بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو قدردانو کتونکو د خیبر میلمانه سره زکی رحمان یو زل بیا تاسو په وړاندې حاضر یم ګرانو کتونکو چې چرته مې خوشاله اوسئ آباد اوسئ تاسو دعاګانې او زموږ دعاګانې دا دواړه یو بل د پاره دي دا مینې یو بل د پاره دي والکا اے اسپیر وس داس بریډ داس داس کې بریډ داس داس نو کوم نو تاسو دې تیم تاسو صدا مړه ته دی خپل او سونو مو سونو صدا قبول کوا سونو سره غلی کې نه سر خبره وره نه الزام زمان دي دا ګوډي دي سکی څه بو څنګه سر بل اس خو تاسو دل سزا ورنه که خو دې پیره بدل سم غټه سزا ور کوي وای څه چلی کړي دي سر زه خپل کور نه راوتم زه خپل گاډي کې کې ناستم بالکل کې ناستم زه چې کوم پالر ته زما غو په کوسو کې دن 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 نه دي ٹھیک شو نو زه چې گاډي نه کوشم زه اوس روانه ما پس شپېلې سو پخې ها څه دا خو دې خو ګورم سو کم نه چې په گاډي نه پويږي وځي وته کینی تا ته د ګیس پته شته ته پرې دا غل شپېلې خبره کوي زه دا ته شپېلې خبره کوم کنه چې دا څه کاو چې دې په کواله او په شپېلې وایې څه دا ټرافیک والے شپېلې خو زه پیژنم هغه خو هغه بل شان شپېلې کنه چې شپېلې به وایې چې ما په شاکو نه تا دې لیدلې ده سر په هغه کوڅه کې سو کم نو دا دو وا وا تم ور سره وي نه نو ما خو به ادب اې خبره شپېلې دې نه وایې زه دا چلی کو نو سره ګیر شو ګیر شو ګیر شو دا نه که خو اوس ګاډې نه و چي نو دا که شپېلې دی والی کنه ورته بیا دبا ته ظالم ته په دړو پردا نه چي رسول دغلا حال مو ویلو نو دې ما باندې پردې نه چي ابا دا و دا و سپا سپا الویم وای خبره کوم دا ما دا نه وی چي اورې گا اورې گا یو منټ او دې ته دا ما ته که خبره دا دم زت کی اکر بکر پمبا پو اسی نبه پوره سو دغا غنده سا ها نا سنگا تسوی تسوی لغوانی ما دامین اکر بکر پکی دا وخو کنا دا با دی بات کی ویزی ولی بات کی ویزی ولی که خبر دا وی یو من که زی ما سوی ها تا وی چی دو دی در سر ولی و دی در سر ولی نا دما تا وی دی دی خودی وادی دا بوسانه چه پسر دا وی دا جنه پا اے پا دی نه پویگی دی تا با دازک شپیزه با نتا خدا خبر منل نکن نا نو لکه اغا بچا تا چه دو مشوازه وار کده وار ام تا تی مشوازه سر جی ما تا وی دا سینا چاسو چلیس تا شپیلی وخا خا اوس یو خبر زتا اوس ګرانو ته دونکو رسول تاسو نه ماته پوسټ کړو چې د خیبر په میلمانه په پیج باندې ان باکس کې ماته چې دل سس سزا ورکو غلا نو هغه تاسو سزاګانې یو درې سزاګانې په کې وایم ټول خو نشم ویلې هغه چې کم ډیر انټرېستینګ انټرېستینګ دی اول وی چې سلام سر وعلیکم السلام د شهنشاه د پاره دا سزا هم بس ډیره ده چې دې دروغ نه ووړي او کدی مو کله د دروغ نه واړولو نو بیا مالمو چې سس هزار راکول لازم به والم دا زمونږه مرګره د اسرار اجز د افغان کالونی نه د وی دا ویل دي ها بل زمونږه مرګره آی ام فرام بهرور سید آی ام بهرور سید فرام سید بلور فرام بټخیلا دی وی چې سر جی دا زه خو ستاسو پروګرام ډیر په شوق ګورم دا غل چې کم دی دا معاف کړي ها او دا څه دی بچی دی او اخر کې بس دا یو بل به وایم چې السلام علیکم زکی بای سنگي امین الله ل زیارت بلوچستان نه یما زکی صاحب د دې نمبر 1 راغلی دا سزا مې خوخه ده زکی صاحب سپیره پزما کې باندې کینو او دا غانه پیوایا لارا پرګ دی لارا لارا پرګ دی لارا شابه سو آیا دا سزا به بسی ولی غانه و موجه څه ته دم یم نو ولی ولی څه چلو شو نو کدا غانه دی ویل څه کم داسې قیامت بر دی غل نه يم زولا بل چا سوي دي بل چا کم گفتگو کوي گفتگو اگې نه گفتگو غواني ما ته ډېر خلکو سوي نه دي گفتگو پګډیر ده خدا دا یو کس پکې یو بل خبره کړی دا ها دا بل غونت مونږه هغه کوه څه شی ورته وي سنسر بیکو سنسر بیکو ها دغه دا دې کنزل ما پته نه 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 عثمان خان افریدی ویلی دی ها عثمان خان افریدی ویلی وی ساده ګل ته په سزا کې مخ تور کوي او دا سزا مې قبول نه ده دا سزا صحیح
ابل وی چې د مانیا سندره وای لار پرې دی لار ٹھیک شو نو دلس کم سزا بس سر دل تدکین یو لار پرې دی لار سره دی زه وایم چې سر قلم سے جدا کر دیا جائے سر قلم سے جدا کر دیا جائے بل چې نو خو نه بیا پروگرام څه کو بل خبر رشته بل خبر رشته عمران خان خو بیا وګټه لگا نا ها وی دا و دې نه کته روس افته دا را ته وای چې یار دا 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 غنه مخک چې دا پی سی او چلی دا سنټی بیا ولی وبیللو دا دومره ډیری خلکو غشت دي دا ټول ډرامي سره ماته پدې خبري ودې ډرامي او ډرامي وکړه دا ما پی لیکل کړی دي چې دا سړی ګورې خسړې دي دا بیا بیا راځي یا دې چې د امدان خانان به یو دولس پیدا نشي نو ولی لکه دې د تاسو مزګرت یو کتاب یتیم دی چې لکه یو ایماندار دی ګیر چې پېسته دا غټ غټ دی د دې پرځای چې پارلیمنت کې ټول عمران خان ناشتي یو شکل کې ایډیټینګ به کو کنه او کنه ایډیټینګ کې به نه شي افوا چودري بیا غو عمران خان نو خو سم پیړ دی ځان دا کله سر په عمران خان سر دی خان اون لاندې یو سر دې پچا چا به دګي او بیا چا خزي او چې اخزي دومره ډیری دی پکې هغه سره بس هغه به عمران خان شي او کنه چې دا و دې هغه مخلص سره دی او دا نو چې کوم دینو دا پته نه لګی چې هغه غزي بو شي اسی یو خبره د غپم د خو یو خبره سیریس هم د ګرانو کتونکو لکه مونږ په دې سوچو کو چې یار ز مونږ چې چاله وټونه ورکو ها ټول غلې دي هغه ټول پی سی علی هغه کرپشن کوي نو یو سړی چې کروڑو روپیا ورکی کنه 70 80 کروڑ روپے 1 ارب روپے اور کیو سینٹر شی نو اب تعالی کار کی نا اب زان لا پیسی را جمع کی او سول دغه سکی جی اول نس منی چې هغه شی بیا ارث کی تو شی په پزم پلوتی او ټل تم زی او خپل ټل تم جوز کی او خپل ټل خو زکه جوړی کی بازی جوز ہوئی چې آل تخ خپل ټل کی خو بیا لکه روټیم خپل د خوخی کنه او یخی وبم د خپل خوخی ارس د خپل خو یاره سرجی مون تاسو کرول وای چې تاسو له می درکې زړه بم خوشاله شي لکه کازول نه تاسو رل زګونم بخت پنجا یا په دې تا غر کا زګون زماسه ها غانه لګو وای کنه خلک خلکو سزا در کړی دا خیر دې الله رپرې دی لار خپل جب مخ ولا تور لا ز پوی دی لا ز لا ز پوی دی لا ز اے ماما پزش کی زوان یم گیر میں کازو ندی اور لکا پشان دا کازوان یم ما سزا جنائی دا ما سزا ملالائی دا ما سزا وادن نکی ودی نکی ودی نکی لازا پودی دی جا دا دا سکسن در وسط نا کمجنے سزا خو دې واغېسته کنه سزا مې واغېسته او که مخ ځاته توزوي زوره زما په شدم سکاز نشته ځکه چې ما خزانه د کدنیو شل پېدي توزې که ځاته سوزې که مخ هسې مېډم یو خبره ده تاسو به کله واده کوي خلک تپوس کوي سر ما خو لکه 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 نن خو څه ډېره ښایسته ښکاري که نه نن هم څه داسې خاص کړي چې دومره ښایسته ښکاري یاره دا بوټ سوپ نه دی سرجی دا بوټ سوپ به مونږ بالکل سوپ بوټ سوټ بوټ بوټ سوټ څه مطلب دا کم سوټ بوټ سوټ جوړ کړ لکه مې کبه دومره ښکړي سوټي دومره ښایسته چولې دی ډېر ښه نه او دا لاسونه خو نن خو دا ډیزاین هم لګولې دی مهندی مې لګولې خدا زوړ مهندی دا باټه دکی اوس دا تور مهندی دا دا تور مهندی دا پرون مې لګولې دا ها خلک تپوس کوي چې دا کوی دن ممکلي سر بس خرشتراش نو نو خرج ته ولې مونږ دته
سو مونږ څه مطلب دی خلک ځان ښکادو نو نستاسه څوک واده کوي مونږ څه مطلب شو مونږ لکه ما بیا دې زما سره خو کار وکړه داسې د کرکټ میچ دی شیر ختی ولی ظالمه پوره ژوند خبره ده څه 2020 نه ده ون ډے نه ده ټیسټ میچ نه ده پوره ژوند دی ظالمه یو بریک ووالو ګرانو کتونکو او چې بریک نه پس راشو زموږ میلمانه به هم راځي هغې سره به ګپ شپ لګو چېرته هلته ولې ګورګرانو کتونکو ویلکم بیک تاسو تاسو بیا راغلي یو ځل بیا خیبر میلمانه کې او تاسو لکه څنګه پته بریک نه پس زموږ میلمانه راځي اکثر یو پولیټیکل فیګر یو یو شو بز نه پولیټیکل فیګر چې دی هغې راسېدلې دي هغې سره ګپ شپ آغاز به کوو خو اول تاسو موږ دا وایو چې زموږ دا پولیټیکل فیګر چې کوم دی ممبر آف نیشنل پروونشل اسمبلی سوري او د پی ټی آی نه د دې تعلق دی او لنډی کوتل نه د دې تعلق دی زموږ سره ناست جی ویلسن وزیر صاحب په خیر علی جی ستړي مشي ویلکم ټو دی شو ویلکم جی په خیر علی صاحب یا دا ډیر خوانی وکړو جی لا خو سٹارټ شې نو څنګه خوان نه ما چې دې کو سې کې او دې سې په او ناس وې کنا او یا خو تاسو وې نه او زیر شې په مړ او زیر شې په خو هغه دې او کنا نو خو هغه مو دا غوښتو خو دا نه غلو کنا او ماشا الله زونه بخکاري دې دوا او سر ویلسن بای دار ته وې چې په خیر ورسېدي له خیر سره لنډی کوتل نه رالی لنډی کوتل نه رالی جی او ویلسن بای زو هم چې دا درې وړه تاسو سره زم متعارفي کما کنه دا نه دی داړو بي چې ناشته دا سپیره دی جی دا سپیره دی جی سپیره دی جی خوده کوزم لوکي لوکي کده دی تا یاد دی کرا کما کما یاد دی رخصه تا یاد دا جی سپیره دی د دې چې پیدا شنو مور وفات شو الله دی وبخي او بیا مې وپاتې خزه وپاتې او چې خزه مې وپاتې نو خخه مو کړه او چې خخه مو کړه نو واپس زو نه وتا او چې وادي وو خزه وفات شو نو دا ډیر سپیره دا پیدا شي او دې خود دې ساده ګل دی جی دا دې تاسو ووټر دی زجی تاسو په ما ډیر ګران دروغ وای جی ها او دا ور سره چې ناس دا مېم هغه دا نګین دا مېم نګین چې ته جی هغه ان جی او چلی او د دې خپل بسونه دی جی دا بی آر ټی چې راغلی د دې بسونه پنچر ولاړ دی نو ترانسپورټ کار دی او ور سره ناس دی جی رپا جی د 1948 جرنالیست ته د بلستنی ګنڈلې پکوا او جی دی دا صدر یوب د زمانه جرنالیست ہے لیکل کئی او لفافہ جرنالیزم کئی جی یلو جرنالیزم کئی نو دی دا والا یار نو نہ کرنا ولی دیکھ بتا سو رات سوا چے چیز لیکل والا کدا غنے دی پی ٹی آئی والا دا تا کرنا نہ ما خو ویلے چے لڈی کوتر کے چتا لفٹ نہ مفٹ نہ جڑی گی نو د دې باندې ښه کار نه پېږی جوړی کی ها ویلسن بھائی سٹارټ بکو پیدا شوی چرته سټډیزم چرته کړی دا او بیا پولیټکس ته څنګه رالی جی زلندی کوتل کې پیدا شوی ما ها جی او ابتدایي تعلیم ملندی کوتل نه کړی ما شپږم وم پورې ها جی بیا میټرک مدل تا وک په خبر کې سین جان های سکول پېښور سیټی ٹھیک شو ایف ای سی او بی سی ما ایڈوارڈز کالج نه وک ٹھیک شو او ایم ایس سی ما په کیمستری کو گومل یونیورسٹی ڈی ای خان ماشاء اللہ دین آئی واز اے ٹیچر ایٹ آرمی پبلک اسکول لنڈی کوتل جی اسکول کی بما ٹیچنگ کولو مونگ سرا فرسٹ ایئر و سیکنڈ ایئر کلاس اونم جی او بیا ما بی ایڈ موک او ایم ایڈ موک ہا جی او دس یہ زما نور پرائیویٹ اسکول اور آرمی پبلک اسکول سے راؤنڈ اباؤٹ 10 ایئرز لس کالا ما تجربہ دے پا ٹیچنگ کے ماشاء اللہ او ز سوشل ورکر ما ما دا سی وڑا وڑا کارونه کول خې خې غړه خپل کمیونټي دا سی مالکات د واده غم کو دلته ویلسن بای چرتا په اخترو کې لیاز مونږ چې کله کریسمس سی ایسټر وی هغه کې خلکو لا معلوم دادو کا چرتا ډیسیبل خلک دی معذور خلک دی اویلا سو کا کمزور خلک چرتا کندې خزري دی دا سی سلای سنټر مم جوړ کړي کمپیوټر سنټر مم جوړ کړي صحیح نو ما ته 23 مارچ 2015 باندې د ګورنمنت اف پاکستان د طرف سیول ایوارډ ستاره امتیاز ملاو شو واو جی نو ما خپل ارمان دي چې ما تم ستاره امتیاز ملاو شو ستاره امتیاز واو او ستاره امتیاز وخت په کې اسی او ستاره ملاو شي نو بیا ما خپل اکټیویټیز جاری ساتل ماشاء الله او چې کله زمونږ فاټا چې دی هغه انزمام شو په خیبر پختونخوا کې نو د کې زمونږ سیټونه رااله 21 سیټونه هغه کې 16 جرنلو
او سلور چې خزو پاره او یو دا نو مسلمانس پاره بالکل نو په نو مسلمان سیټ باندې ز پی ٹی آی ټیکټ باندې ریزرو سیټ نا ایم پی ایچ ما شاء الله جی ګرانو ګډونکو یو استاد د پرداډی د فخر خبره ده ما لاست ټایم ام ویلو چې بلاول راغله چې دا غ سټوډنټ چې ده دومره مخه تورسی او نن ز بیا فخر سره یم چې زما یو داس سټوډنټ ماشاءالله ما سره ټوفل کړه او ما ته سمیا چی او بالکل ز ټوفل لم راغله ټوفل ایگزام سټوډنټ جی او جی اوه دا وې نو دا خو علم خو یا دریا ته تاسو هم سم ده دې زما عمر ده زبې ما 47 ایئرز 48 زې ما 47 دی دی ماشا بیا مته ماشا ریا ما کېټ نه بیا مته ماشا پته نه دی پوټو داګي کڅې ګرانو ګدونکو د ویلسن بای سره غپ شپ لګو خو زمو ویلکم بیک ګرانو الکه دا تاسو څه کوي کپتا بدا بدی نه یو صبر اوري زما د خدي جان او زما د مړو جامې زم سب دا اوس ګوره کنه مړه یار خدای ته وګوره دا ته سکه یار ته دې سره واده کې غزي بدا کنه جن استودي ته کټ سی وی دي کنه نه نو ته خپل د خزي اوس پاتې شون کې جامې دي او غدي اوس پوری ساتري ځان سره آ نو خو واز کومې کنه غزي بدا کنه دا ستوري شې دا ډیزاین دی مړه اسنګ ډیزاین دی پکې انچې دا نه ویلسن صاحب دا اوس ډیزاین دا سی سجی نو بس دا فیشن دی وخت ګرانو ګذرګو زمګه دا شوبیز دا اڑخ نه مرګره دا سی انسان چې دا غډیر لگاو دے په موسیقي سره هم هی از ا ویری ګډ سنگر او نن سبا ماشاءالله دا غی ټپی ډیر زیات پاپولر دی او دیو دیو ما خام ډیر پاپولر دی دا غی سونګ ور سره جی زمګه هوست هم پات شوی زمګه پروگرام کلمکار کی اباسین صاحب زئی سره صاحب سره نو ستاسو په وړاندې جی زمونږ سره ناست جی شوکت سواتی ویلکم شوکت بھائی مننه سر څنګه خی ټیک ټاک خدای ته بر خدای خی ټیک ټاک چرته پیدا شي وی سواد بھائی سواد بھائی شوکت بھائی ما خودی قد و دی ما زما ته تاسو هغه سواد خبر شوکت محمود زودی نه چې دا غره ورو نه لا به خندل ولا مخ جی سر جی اول تاسو ته ایم پی ایس اف ته ټولو قدرمنو ملمنو ته او ټولو کتونکو ته زما سپیشل من احترامات ما ته داسې عجیب لګي نور کله به مونږ داسې تپوسونه کولیا وس خبره او نن تاسو بیا زمانه تپوس کوی نو زه ډېر فخر محسوسوم زمونږ مالک ګران سر بیا په مونږ ګران سر زه خو سواد کې پیدا شوم مدین بیا شاګرام بیا هغه شاګرام هغه زید چې هغه د پښتو فلمونو هغه شخصیت زیګول دی چې هغه ټول دنیا ته ښکار دی بدرمنیر سب چې کم کلی دی زم دا کلی ما دا احساس خبره دا جراسم دی دا غزي جراسم دی بس صبر تم ویل شي خو نو دا غي علاقې یو ډیر محترم لایق زاده صاحب دا غزي بالکل او بدرمنیر صاحب دا غزي بالکل بالکل ما دا پارا دا ډیر احساس خبره دی سنگینګ ته سنگر علي شوکت بھائی سر دا خو فطرتي خبره ده که به مینه نه کړی و دي چې څو مینه یې هغه څنګه تر اځه زه مینه خټول مینه کسي کې شوکت بھائی تاسو مینه یې کناو زه د کیمرې په ساتت سره صرف یو خبره کول غواړم دا زه پار ځای کیو ما یادی ملګری کم ته پوښتنه کی د دې سن خاص کر د سندرغاړي پورې عموما یو خبره تړلې شي چې دا ته بیا مینه وینو بیا دغه د وجه تاسو په اړه ترالي نو آیا چې دا تاسو کم ناس یې نو تاسو نه یې مین ولین ولک زه خو په تازک مې نه ولک خاجي خاص مو کا وکنه جی ها مین ټولی او اکثر خلک دا صحیح وي چې سنگر او شاعر د دوړو خلک وي چې زړه دې بیلل او زکه ها نزړه خو نور خلکوم ډېر به لکه مصور چی یا د نور داسې خلک چی د هر فیلډ نو ام دا خیبر ټی او جزکلا په خور نصری ته ماستر لراغلم 2015 14 نو ام دلته نه ماستر اٹاغسته و اولم سر وو ته پکړی وی بیا ام داګه نه پس بختیار خټک سپ سره به وخت نه وخت پروګرامونه دتلو راتلو او بیا به داسې وخت راغی چې زما په خپل یو کال کار مو کو بالکل اوس به کې د بیا نه سیو بیا به مې ده خیر ماشا الله ډیر ښه ډیر ښه سره دا ام پی اس ار اوس کې کی دل عشق کړه دې او نو ايش جان نه کړه دا څنګه ول سر بھائی ايش کوم لکه ضروری ده کنه مینا خو ضروری ده او ضروری ده چې مینا نه نو سم نه هیڅ سم نشته هیڅ گیا ته بګو رحمان بابا شیر د سر چې دا جهان دې خوده ل عشق پیدا کړي واه دا جهان دے خدای ل عشق پیدا کړي د هماو مخلوقات او پلار دی دا
واہ واہ عشق دا ہما مخلوقات پلان دا ڈیر خبر بلکل صحیح خجی انو تاسو کم سن کی کڑے ہو جی عشق بس دا خو دا سی چپا اخبر غزوانی ٹیم سن ہم در نحیر دے چل کالا مخ کسا نبیام تر سر امورا سولو او کنا منس کی پاک نا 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 ضروری نہیں چے سر تسڑے اور اس لیے منس کی پری دی او چے میں نو نشی بیا دا خبر دی سر نو لکا بیا وادم سٹے کم سن کیو شو جی واد خو ما رین چوے دے پا فیملی خوخا شوے دے خوخم نا دے لکا ستا سو خوخا ما ستا سو خوخا خبر نشی جی گم خبر لگو کنا لگو پر نو پا کم سن کی زمان وادی شبی دی دا 2014 14 کی خواہ خواہ بیا خو ریسنٹ خبر دو سنے خبر دا ماشاءاللہ ماشومان مستا جی نا اللہ ما بچی نشتا خواہ اللہ بدر کی انشاءاللہ انشاءاللہ خود دلتا شوکت ما تا صدا سے وعدہ کڑے وعدہ کڑے یہ ستر گونے سے پتہ دے کڑی دی وعدہ پتہ دا ماشومان اسر خلق دا خبر دا خبر خد لا ندی دے کڑے ستا ستا پو خونیشتا کڑے والا کا مانا سپریدت سر سر زه تاسو کومه خبره کوله چې 47 48 کې خبر روانه و نو په هغه کې دغه په حساب چې په 2014 کې واده شو نو زما غو خلاص کاله پرم پته دا خبره صحیح ده نه خو لکه مینا خو ډیفینیټلی کړی مینا خو کیږي سر بیا هم کیږي بیا هم بیا هم تاسو یار د دې وره کړه سر تاسو ولې لیټ واده کړی ری ها زه خپل هغه سو سټریټ مصرف کوم غریب جړې مات نه نه دې نه کول واده یې نو کول نه ایجوکیشن کې مفزوري په واده کړی ری تاسو ډېر خپکی نه نه خبره نشته تاسو بم وګورئ اے تو زه هم زلف نه جوړی کو مړه رکشا بس پرې ده یار تاسو زلف په خپل زلف تو ګور تاسو زلف سره دې هم زلف کې دي نه دا کوم زلف بشو ګل بشو بیا پوزي خرڅه واخا جی ویلسن بھائی خپل سټډي کوم راسه مصروف یم سټډي کوم او بس لري نه کیدو نه بچو خو عمر کوم کیدو او ما د هر عمر کی کیدو تاسو تاسو باندې مان تاسو کوي چې تاسو واده ولې نه کیدو نه دا خبره دا کوم لکه مینا مر عمر کی کیدې شي او ادم مر او ادم مر عمر کی کیدې شي لکه سړی خو اسم نظریږي ماشاءالله خو سر لنډي کو تل کی تاسو پیدائش دا لګمګ ته وای ولې چې ډیر خلک ته دا چې بخاري شیرا مسیح برادری پلنډي کوتل کې تدی دا کله سٹارٹ شو ول تاسو دا تاسو ته چی په لندی کوتل نه په خیبر پختونخوا کې جی بول زمونږ چې څومره مسیحي برادری دي آ پنجاب نه مایګریټډ دي اوکے ٹھیک شو زمونږ چې کوم بابا وای دادو نکونه ها دا پاکستان نو جوړ شوی نو خیبر لرا غلی لندی کوتل دا ٹھیک شو نو مونږ مطلب والدین مور پلار دا ملتاو او مونږ سمرا روډا خوين دل تپې د شبی نو التا چې مونږ اوس اوسې دن کې دا مطلب دې چې مور دن 78 ایئرز نو التا زمونږ خلکو تقریبا سلورم او پنځم جنریشن چې دل تر ماشاءالله واه او التا دا چې کوم لوکل خلک دی لندی کوتل التا چې ډېر مخکې ندی پښتانه اغی سرستا سو تعلق سنگ خو خلق سرا ډیر ښه تعلقات دي ډیر ښه رویه دي بون په علاقه کې شلمانه دي افریدیان دي او شنواری دي ها او داسې زمونږ په لندې کوتل کې اوسې ګلکا په یو فیملی اغه مونږ مړي هو ژوند دي لرازي مونږ اغه مړي ژوند دي لورزو وا یار او زه خو چون کې یو سماجی کارکونه ما اوس په چون کې یو پولیټیکل فیګر مې ما نو زمالا خپل مسیحی برادری نه علاوه شلمانیان او شنواری او افریدیان ټول خلک راضي واہ زه ټول له بل وخت کاری نه واه جی ویل ډن ډیر ښه سمر ښه کاری کنه چې د یو پاکستان د پاکستان کې چې سو کم دي چې کم مذہب نم دي ټول د خاورې د پاره کار کوي د مینې د پاره کار کوي او هر انسان چې دلته اوسېږي هغه ټول سره مینه محبت انسانیت په بیسمان دی اول په کار دا غوښتنه پوښتنه جی اسې کوم چې کاز لزو کنه ویلسن صاحب نه اجازه غوډو نو مونږ چرچ چ تلیشو ول سن سے فضا ول تلیشی ول نه دوڑ بزو یو زار کا سبا ول تا سر زم او با گودی چکل خو بو و کنا سبا زال چکر لزم ما زان سر بوزی گوری دا خطرناک سر دا ول زان سر بوزی ستلی او ماجی د د د دوی د ازیتا او او ډیر زبردست مو یو مرګره د بولوسی په دې چې ته حتی زاغه سر راپورت لا تل او ډیر کولی
زید د دوی ډیر مزیدار سلیبریشن وږي ها د کرسمس حواله دا غي سره ز ریکارډینګ ما کولو په لو شپ سره غل او ما په لیکلم کړو ډیر من باندې ډیر ټایم ټا او ډیر ابا یو د کما پټارو لیفافم پکې ډکر ما خدای ته وګوره یار دادا کی د جی ډیر بغیر دا لیفافه جرنالیزم پرې د زالیو په شرمونو شرمې د ټول دنیا بس سره وي دا تاسو څنګه روپې جمع کړی والا چې تاس لار شي او تاس راشي نو ماشو کټ بوي ائیډیل هم سو کوچ تاسو څنګه تر دې انسان کنه چې هغه ځین کې یو ائیډیل ساتي چې یاره دا ز اورما اورما د د پرنګ لا دنه بخ جوړېګم جی سر جی دا خو پښتو کې خوشو کړ دې پښتو خدمت غنی جبه دا او بیا دا استادان لري چې پاره کې یو دبل نه خده بل دبل نه خده ټیک شو خو عموما مونږ چې زه چې کم ډیر اورما ډیر خوخوما یا تر اوسه هم داغي کوشش کوم چې په نقش قدم روان شو نو خیال محمد صاحب واه هارون باچا صاحب واه شاولی سردار علی ټکر صاحب او تر دې اخیره پوری نو اخرنی هوس ملګری دی اوس په ناس پاس یو خو هم دغه خیال مې دی چې څه وکړې شو نو په دغه لار چې لړ شو دا به زما لپاره خوشاله مړه په پانه باندې نه نه مړه هغه سړی سړی دی چې په انسانانی یا او ویسن به تاسو ائیډیل څوک دی پالیټکس کې پالیټکس کې عمران خان خان صاحب دا زما ائیډیل او نارمل لایف کې نارمل لایف کې کم فیلډ کې تاسو کوي تاسو لایف کې لکه جرنل لایف جرنل لایف خو بینګ ان انسان being an insan nelson mandela chide tama nelson mandela yes definitely very honest and sincere politician bilkul da khabar sahi da grano kitur ko izzat se yo khabar ho ka sandara khabar ho shaukat na us aw be aakhir ke tapim ta sadir khista khista gayi kho yo khabar da nam zam ko dwaad milmane chidi nadi dir composed di aw dir reserve reserve karim koshish ko di lag open ko jan sa aur jo pool de ولې چې دلته خو بشر مناستي میډم تاسو نه یادو مسوال دا دوه دوه یاده زما دغلته نه نه ته دلته مرزه ته ملته خې تم دلته خې نو ګرانو کتن کو او یو خشتغون د سندره د شوکت بای نه او بیا به نور غب شپ لګو شوکت بای جی سر ستاسو سندره کومه ده مزور زین سه مای ما ما داسې دیوی دیوی د کلی وخه ما خام مو وصل نو دي ها نو تا وصل سنی به ساد مو وصل نو کلی او ساد دیوی دیوی سهار کله کې دیش ویلسن بای دار ته وای چی پریزنٹ گورنمنٹ حوالے سرا ډیر زیات طوفانونه رااله ډیر داغه خلاف دوم رستا سو خلاف غو شوې جلسی او شوې سبا وای د حالات ګډ وډ دی عوام پکې ګرانه غرق د حالات د وجه نه دړیا شو پکې د هلې ځلې چی دا د جمهوریت حسن صحیح جمهوریت حسن هم غ پټرول ورسره هم د تبار هم د جمهوریت او کا ګرانه او دا خبرې نو تاسو لکه دا یو انټرنیشنل مسله او کرونا کووډ 19 ٹھیک شو نو هغه کې چې د امریکای غوندې ملک اکانومي خراب شو نو پاکستان خلا هغه سه ترقی یافته نه دي ترقی پذیر دي دا یو کال کووډ د وجنا سپیشلی ډیر زیات سفر شو خو پولیټیکل دا چې کم انسټیبلیټی دي سره کوم ډیر فرق او د سره ډیر فرق پرځي ولې چې خلک انویسټمنټ نه کوي انویسټمنټ نه کوي هغه پی ایس ایل ام په بانس کې بند شو د کورونا د وجنا کورونا په وجنا هغه ډیر زیات ځړه خپا ایجوکیشن ډیر زیات خراب شو ایجوکیشن ډیر زیات خراب تاسو به کتلی چې ماشومان او سکول نه شتله کالجونه یونیورسيټي without exam کوئی تا مطلب دے چ رزلٹس ملاو شو صحیح خویلسن بھائی او شوکت بھائی دوڑو نہ تستا سنا زم د ہر چا انسان پجون کی واقعہ وی چا کلا نہ ہیری کی تن صدا سے ناقابل فراموش واقعہ جو سمتا اس طرح یاد شی خندا در شی لا جڑا در شی لا پ بدنم ویختو دری گی جی ویلسن بھائی نو واقعہ تھو پ لائف کے ڈیر رزی بیام نو ما پارا پ لائف کے ٹولو نا ہم واقعہ دا چ ما تکلا دا پی ٹی آئی ٹکٹ ملاو زبردست زکه چې په ریزرو سیټ او بیا یو دومره غټ پولیټیکل پارټی نه یو ټیکټ اخیستل دام ګران کار زبردست دا تاسو نه کلب نه دا مان نه لري ګډ ابي گچي شوکت بھائی صدا سے واقعیا سر واقعي هو دومره ډېر ریزورس پويګم چې کم کم سره خیر دې ټولو کې کم ټولو کې کم د خندا والا دا پکې راوچتا د خندا خو نشته سر یو خدا د خوشالۍ خبره زما د پاره دا و چې زپې خوري نستری درالم بیا مې دغه په دغه
کوشش کی کرتے دم چھ سندر بچر تو وایو بیا بچر تو سر ٹی وی سکرین تر ازی نچ کلا بیا ز پراپر بخیبر تو تلم نہ تلم دز ما دا پر ډیر خوشاله خبر او چھ اگر سڑے سغواڑی اگر دس ډیر ضرورت میلا ناگوری گران گتن کو رشتیا ویل سمر خپل کی مونږم د فخر نصر چت شو کلا دی وی چھ زما پر دا ډیر د فخر خبر او چھ ز خیبر تا سٹارٹ کی رالما No, I think it's good. It's really good, kana madam. Yes, yes. Tatawe, tatawe. So madam sara khabar ho to pak things things sake. Nong di zimo e kana de to pukhtane. Bi bi bi. Kong korat sama. Madam da sukala ga katale da. Zarafa. Ha. Ji. Adi ro udri di ro uda. Ji ha. Ashunda ne ka zarafi to biao ka. Batane dal te sta de alte. Ha to la biao ka to biao. Telefon. Na, telefon pa ke khuda lu ji madam ne ta pos kuma. Ze space ata ma khuda de khazi awi ji yara da de sara farikhti ko ta narazi. Ha. Hello. Madam phone chat. De tweet na mukh ki mo. Hello. Madam aapna ji ji aapna singhi se khayma ji madam ashbachte de madam shta udeda arbo khudi lagra paisa wi lagwar da orki phone madam madam a chokra madam pasai tela pun madam lag phone chat kai assalam alaikum madam da was khoda da lo phone rot ma ulta ni wale to khabari kavi vili kavi Madam Bakhtula khabare ka ma Bakhtula kha cha masala ta taklif cha da kalwanji tayar aprata da masala da madam chi kalwanji malwanji mina da pakar da chal de chi zay mach da agla she wa gana e chona arus to program ki kisana wa gade kha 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 no swa mach kur ke spio sa ta mach chokidar da para aw spa kho khada نو میڈم اس خزم نمنی هغه وی چې کوړه فرښتې ناراضی دا وت چی کو اچھا خزه نمنی بیا خو تاغه نې کیم نشي منی خو دا دا خبره خو دشتیا نو وڅ چې شی وکو دا سه کار په وکی ها هغه دا د دې کې خو د کلونجې ورستو کور رڅی کنا کلونجې په کې اډو کار نشته ویله پکې نشته دې کې شته څنګه خانو سپېته ساتل غواړي د کور نه بار وټړه بس غپا غپا بکی نو کور نه بار غډیر ګران دې جرمن شپړ دې نه مې خلا ته باندې وخ پې خکاتی نو ویلې نو لکه یو کار بزړ کولې نشم یتم نشم ګولې په دې دنیا کې چې یتم ګولې ما چې کله نه واده کړې چې یتم نشم ګولې نو ته مو سپیلم بوي ها یار میډم ته ولاړ په خبره پوي غنه نه مولا ته ګوره زړه ټول پاته د کنه چې زړه کول ونجو خس خس په لکه ملاوه و مو به چې چا مساله وی غولې ورکوم نو زه سو کوم ما د سلار خو ته ډېګه خزل ډول ورکاو ته ته ګاډې زناور ها د دا اوس دا وی مونږ کور کې ها سم ساتلی زیات مونږ خو په علاقې داسې دي چې یو وخت کې به دا چرګان مرګان مو ساتل او زه مو زيبم به یو ټیپ کې غوا مو مونږ سره او مشر اور مچ دې یاد زرکانو ډیر شوق کی دي ها هغه جنگونه منګونه ودا کی او یو سپی مشته ها ګډ کم یو تاسو په دې کې څه دي دا ولادې هغه فل خو جرم چې پټ نه دی خو اسې میډیم غوندې دی جرمن شپړ دی ښا او دار ته وایي سر چې ډمبه ورس در تیار شې چې کله اسمبلی ته تاسو انټر شوي او بالکل ما یاد شي کم ورس وا تاریخ ماریخ در تیار زمونږ حلف چې شوي دا 27 اګست 2019 27 اګست 2019 اټ واز ا میموریبل ډے بالکل زبردست ځکه میموریبل ډے او چې دا یو نوې تاریخ جوړ شو صحیح چې قبایلی ازلا چې وغوی انزمام مو شو په خیبر پختونخوا کې او اغویتا په 72 کالونو پس فرست ټایم خبر پختونخوا اسمبلی کې نمائنده ملاو شو او 21 ممبران راغ نو دا به یو تاریخ ها ما ورته تاسو आवाज هم ډیر خسته ده وی یو کنه او لاسو زه نن ورځ خبر کوم چې نن موږ په خور لراغلی نو زه خو بدا وایم چې لار شپې خور د کني ستور مال ورو تازه تازه ګلونه درې شین دې تو نه دې شین دې یا تو زو وکنه مزي او ګا سما په نه یاد یا هغه په نظر دې تو زو ښکاري مانا هغه شین هغه ځان سندري خبره کوي یار او کنه
خاجي او زه یو یو ټپه بوایو ها دا سیاسي سوالونه پکې نه کو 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 پکې خدا ټپه ټپه یو ځل شروع کو ورا پتا نه شروع کو ها یو یو ټپه بوایو ټول بوایو ټپه سنگه یې سر خطا نه ټپم نه درځي دا ټپه ټپه پته راشي نه زما گزارو کما جی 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 بی بی دا سی براشو خدا ایک دونی نه چی ما ویل چی سشی بشما تا وی چی پزول بشما ما ویل زما ما ویل یواز زما یاری تیمړه پتن تیمړه پتن دختر ټالی هر سړی د څنګه وینا پیټه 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 ټالی هر سړی د څنګه وینا ننګ لارشا پیخ اور لکدی ستور ما لارشا تازا تازا گرون ادری سلور ما لارشا مالم سر گرون ادری شوکت تشوزا سنگ خواگ خواگ را گورے دمڈم دمڈم بتم اے لمند نسا چے زڑ گئے درواچو ما او لمند نسا چے زڑ گئے درواچو ما او زڑ امانت میں تات در کو او خلق پر دی امانت ڈیر پا خیال ساتی واہ واہ پیزکیتا او خلق پر دی امانت ڈیر پا خیال ساتی نا دنشاہ نریشتے سادا گولے آواز با کزا کزا غم وو تمنا پتم تمنا پتم خیتا دی جو دی خدا پل پل وا دی کے خکانا نو مخ کیو آئے آواز با کزا کزا غم وو اس میں دفتر شو ولو گان پکی کرو دفتر نہ دوتر دوتر یاد اس برازو میڈم تر میڈم تی ما تو آیا زیادو میں منزا موخ پل نمبر تیس مو نمبر گر صدر ایوب دا زمانے جلل اسٹیما تینہ نینہ تینہ نینہ لفافے ار پیرا سملی دزینا او خانی رازینا وانی بیرمانی خیز گنتے کھاتے ہوتا صدر ایوب نے ایسے تغمیہ خونے دیا گیشتا ہاں واہ دیر تغمیہ در مان دیا چھتا خان دا اسلامی کی اس مسئلہ چھتا اسلامی کی باو کرنے رشتے دے دا اسلامی کی جے کم خلق دی دا انسانان دی جی انسانان دی نا مطلب دا چھتا مو دا پارا سکتے عوام دا پارا عوام پارا اسلامی چھتا یہ رول دا دے آغا قانون سازی کی ہاں بلو نہ پاس کیے گی ریزولیشن پاس کیے گی قانون جوڑے گی پاس کیے گی باران راشی کا نا نو کم قانون سازی دا چی باران اوپا پا ڈک ڈک زونو کے ولاڑی دا اوپس دیسی دا ڈیولپمنٹ کارو نا جی کا نا دا خون ویم کانے چی دام لگیا جی پیخور چی دے دا ماسٹر پلان دے او اگا ماسٹر پلان کے با پیخور چی اگا با دیر خولی چی نا قدرتی سویمنگ پول دے لام با پتے او کنے یار تھا تا سکسو تا کاؤ چول ماشم والی دی کلم بلی دی صدر ایوب سارا چی بار تلیو بگا نا باران چی رو ورے دو بار ملکنو کی باران با غیب شو آغا باران و بونا با ویکار آغا شو اما تا جذب کنو دکتا خو بس ڈوپی پاکی رو رنو اس ہم لوگ کے بس شان شان دے ٹپ کڑے بے شان شان دے ٹپ کڑے بے شان شان دے ٹپ کڑے بے ہر چڑھتا ہاں گرز گرز ایسی روڑا دیکھو کا او دیکھو کا دادا سے اثر یو دا غریب سڑے راغ لریشا لریشا بتا کس سے روان تے نورا یار دا خبر سی دا غریب سڑی دا پار اس لکہ غریب سڑی ملاوی دل قدر نہیں چتا اس سرا گورے دا سے نہ دے گنا زپا شاہی میمان خانہ کی سے گما جی زما ٹولو نزیات ملمان نہیں ٹھیک شو او ز پرسنلی ملاوا گ مخبل پی اس تما وی لی دی چی سوک چ راضی یا بدا سی منی کے بہنا او وی چار رنگ کاری ز کو ما خا غریب کسانو پارا پ مونگ مول کے ڈیرے داری دی چی کار کی صحیح تاسو احساس پروگرام کو تو جدا یو ڈیر کل اسکیم روان چھو صحیح اگدا عام غریب کسٹم فائدہ دے سٹوڈنٹ پکے فل فیس سے صحیح
صحیح فل فور ایئر سٹڈی دی بی ایس پروگرام ایم ایس داسے ہاں خوب صحیح دا صحت کارڈ شو صحت کارڈ داسے دے چ تاسو پجیب کی ول کا لس کر روپے کیو قسم پروت دی بالکل تاسو غٹ نہ غٹ بیمارے علاج کولے شی پاکستان بیت المال چ دے ډیر کولے روان شو دے پاگ کی بیٹی رال عمل لا بیٹی کی دادی چ بیمارانو پارم دی مالیم دادم دے داسے نورم زمونگ ډیر ادارے دی چ مونږ نما دا وی دی غریبانو لفٹ تاسو ول نور کی ایم پی ایز ایم این ایز لکا روز سورز کې موږ 2018 والا ویډیو کده داسې دا ډیری ډیری درته پراتو غره ټوله تا کتا سو کته زمونږ خبر پختونخوا کې زمونږ صبر سیټونه وو تقریبا 10 سیټونه هغه ټول دي هغه صحیح ده دوا ال دی اپوزیشن ولا جوړې ده غوې ته ملاو شو ٹھیک شو نو دا زمونږ خو پټای چې هغه دا ویژن دي چې موږ با ملک نا کرپشن ختمو زمونږ چې لیډر دی پرائم منسٹر دی هغه یو جن دی کرپشن خلاف صحیح شو او هغه کې مونږ ټول هغه سولجرز دی هغه سپاهیان مونږ هغه مرګتیا دی ګډ دټس ویری نایس یو سوال بل می دی ما ویل چې دا روزی نه مخ کې دا په خور د سي صفا صفا شي دا ګن من نو جادو زوال صفای کا کنه ما څه کار دی نه نو یار دا کار صرف د ګورنمنت دی مونږ ولې دا نه منو یار نه پویو ګن نه سوال دا دی نه زره دا سوال خو دې درته نو خبر نه ټول په خورم ګن دا په مونږ هم پد از دی کنه ولسن سی مو او کنه لکه مونږ ولې دا خبر نه کو یار چې ز په خپل د خپل کور مخه صفا کوما دا ولی مونږ نه کو نه هاو کنه صفای نصف ایمان زمونږ په اسلام کې دی یار ولی نه مونږ دا دې پته مکی دی مدا نه دی اوتګال مونږ ته پکار دي چې مونږ خپل صفا دا صحیح وي صحیح وي ګوري ګران غتونکو هر څه په ګورنمنت چتاس اور لړکوي دا کارونه نه ختميږي کسینګ ورور ها شوکت بھائی مونږ هر څه بس بل تکو تني سودا نه ګور جدري ګوتی مونږ ته دي ز سر بل نظر لرم په دی ولا باندې چونکه دغه په ډېر خبرې وکړي چې دا چرت د غریب او د الیټ خبر راشي نو مونږ لګ همت کوو کو د پالیټکس مونږ هم ډېر پاسانه طرف کولې شو صحیح او نو دغه ځای تر رسیدل ډېر داسې ناممکنه خبره نه را ټیک شو غریب دی عمر لداسې غریب نه چې هم داسې استحصال کی صحیح ولګي مت پکار دی لګي مت پکار او نو دغه ځای تر رسیدل داسې زموږ خبر سو بو وری لتا مانه منیسٹر کی قسم دې چې دا پیغوا ته د 10 صفا کما چې په خپل بڑ یا بیا مغه خبر دې څه د ګټو ته لاندې با ها سر خبره بو نوري خبره بتا سو کوي خبره بتا سو کوي خبر بو نور خلک کوي ها نو چې دغه وجن د چا سری چې بیا سکو نه زمغه د خلک ولې نه پویګل کوي مغه کرپټ خلک ول بیا ولې ووټونه ورکي یار شوکت بھائی پدې مانه لک خبره کول پکا دا ست کار دی جی دادا ارټ لوټ کی دی لاندې او باندې دغه کسان مچاله به وځي زمانی کله به وځي صحیح ګرانو ګتونکو یو گیم دی مونږ سره تاسو څخه پته دا شاته چې کمی نمبر زی دی کی یو نمبر بچوس کوي ویلسن بھائی یو نمبر بچوس کوي شوکت بھائی دا قسمت پوره دی چې دی کی سر وځي هغه بدی کوي ډانس پکې دوم نه وځي نو دا خو ځکه قسمت خبر ویلسن بھائی نمبر چوس کوي جی انجلینا جولی جولیا رابرٹس کمیرا یو نامه کو بالی دا گپ شپ دے کنه جی زما خو واده شوی دی نا انجلینا خیرت دی والا کتا انجلینا سے کتل دا ما دی تے یو بیا نہ داخ دی وجی جی بیا جی انجلینا جولیا رابرٹس کا میرا بس انجلینا بیا ٹھیک دے گورا اگر ہر چھا کھا دی ہا چائے سے ہاں یار شوکت بھائی نمبر وائی سیون خود ما فیورٹ ہوا ہاں اولاڑو ہاں تری بشی سر تری بشی تری مخدی خطول تاک پاسے گرزی ہاں جوف سو کم نوی جوف جوف کا تاک کل تاک پاسے گرزی گرانو تاک ہی کن تاک تاک نا تاک خا شوکت سواتی سے تا سنے دا سوال لے دا دریوانا سنگرانی دی کی کم سنگر چھ دا تا سو بوئی چھ تا سر ڈیو ٹوکی ڈیو ٹوکی فرحان لیلا خان او نازی اقبال سر دا چاس پکې نشته چې تاسو ڈیوٹ کوئی کنه
نہ نہ دات چوئس پکڑتے بدی خلق تو ڈیوٹ کول نہ غواڑے اسی میں مکہ ڈیوٹ کوئی نو دے درے مانو ظاہر خبر ہے ناز اقبال ناز اقبال دے رہا ناز اقبال ناز اقبال والے لگا مشرا دا ناز اقبال تو چے ایکسپیرینس سمرا ورزی ہاں او سمرا پوہی گی سوری لا دسی دی نور گولم لگ لگ ورزی کر لگ نہ ڈیر ورزی سر ہاں نور ہم ماشاءاللہ ماشاءاللہ ڈیر خری ڈیر تھا ہاں ویلسن صاحب بل نمبر بل نمبر ہاں ہاں اس پکے جفتو گرو جفت پکیو جو خطرناک ہے خدا گوری خطرناک نہ نہ سے گب میں لگو گوری 10 لاٹری پر صافیانو رائے والے جی 4 صافیانو رائے والے اوکے جی درے کسان دی درے وانو کیو کس سلیکٹ کی جان دے پارا کیا گلا ووٹ ورک ہوئی فضل الرحمان صاحب نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب ڈیر خلق دا سی ورزیم نہ ووٹ نہ بچا سر سورلی ہو جائے کوئی موٹر کے زرداری سفر بس ادا گاڑی پم خستہ گاڑی سب پہ باری اگر سجی تا پتہ چ پلات کے بمزی لیموزین نو بس زدا بس سردار لیموزین ہاں بل نمبر 1 لکے 1 سکھنا لیا ہے 1 نمبر 1 نمبر او سے واہ ہاں جی او دا ہڑیر گران خطرناک دی تا ہڑیر گران شاسف بھائی ڈینجر سٹاس ستاسو سندرا چکم یوم دا چلو یو سندرا دی کہ خودی کلی سندرا خستا سو سندرا ز بیا دا کما ستاو سندرا سره کتا سو سٹیپ کول واڑی نو کم سٹیپ بک وی ڈانس دی وی دی وی ما خام کم ڈانس سٹیپ بور سا کو غزل یا بھائی پاگز کو ما کو پخلی و نہ نہ پخلا بہ نہ وے کنا لگا ہا دے لاسو نو سٹیپ ز تے دی وی دی وی ما خام لا لا ادا خیر دے بل بو سرو کو سن سے تا کم لگ لگ رش تا نو گور پاری او کار پکار دے سی دا دی ایم پی ایس ایف سے انعام مینام راکی یار تو دی پیسو نہ اوڑے کنا انعام مینام راکی زال ہا ما گا تا پوسکڑو یار پختنا بیکڑے وے سس جوڑ پجوان کی سدا اس وخر اگر یہ چل تا سو بالکل ڈس اپوائنٹ شوی او تا سو وچ دین مخ کی جوان گران لے اس جی دا زما دا نظریہ دے چی ڈس اپوائنٹمنٹ دے دا ٹک نہ دے نا امیدی نا امیدی گناہ دا او گناہ دے او دا دے چی لائف کی کوشش کول ضروری دے ٹرائی ٹرائی اگین او پیو زے ادھر دل میں ٹک نہیں پکار دا چ سڑے ورس پورس امپرومنٹ کی او ترقی نو چاغه وادم شو بیا ام ستا زو نہ کوشش کا وادم شو خپا خو بیا یور پس زو سره واده خبره نکو ما نه نه زنده واده خبره سکسس او ار یو چی چی شي کنه لکه اوس ایم پی ایم نو زما بدا ٹارگیٹ ای چی را روان الیکشن کې زمې نه شمه ان شاء الله مخ کې لار شم ډیر خ ډیر یار الله مم مخ کو بوز جی صدا سی مخ یار شوکت بھائی چته وتا ویلی چی بس ته شوکتا دنیا خدا ٹیسٹ بیا هم شیر ناست خلق راغلی نه دی علم جی برا خاط نہ منگا کار ظلم ناکام پاتی ہو ناکامی نہ امید باندھ دنیا خوڑے لے کی کہ بریتو ماما مسادہ کو نستا بچپن کے سدا سے تو قاسم پیرے یا وقت بدا سے وقت میں تو پانی اللہ مقدر تو کا خبر تھا تے جی سوال تھو ان دا سوال او کنے چس تو کوئی پیدائش سے امید ہے کو کستا بچپن کے سدا سے وقت راغری نو مس ڈیر سخ وقت نو چے مخ کے دا غدے ہو کنا یا دا سخ وقت ہو جی سسا دے نشم چلو سچالو مدد
ګودز کې می لامبلو کنه ها وای جنکې زاغلی او منګی دا تونی وې ذې منګی دا باندې مات کړی وې دلته مونږ بوس کو ته پکې لام سره خبره ته دی تیلې بلتلې ګودر کې د لامبل ظالما بل زینو کنه ما دا وخت کې با سر پجماتونه کې با تاسو مو بس پوس کې باندې دا مات دا وای یار دا خو پیژنې کنه سرجی ساده ګل او جی زه ثانیم جی نو دی د لالټین لا وټ ور کړو کنه دا ورسره میډم چې نه سر دی بیٹ لا وټ ور کړو ابل چې ورسره نه سر دی تیر لا وټ ور کړو کنه اوس دریوانه خپې دی لکه یوم پکې خوشاله نه نو بیا فائدہ څه شو دی الیکشنو ګوره الیکشن خدا سي چې ار یو کا خپل خوخي چې چاله وټ ور کی صحیح نو بازو کا داسی چې خلکو امیدونه چې غزيات وي ټیک شو موږ سره وسایل کمې دي نو ګورنمنت باغه کارونه کوي چې خپل وسایلو کې کم کم ملک چکرم والے دي زو خو چکل رااله بنو دا کرونا رااله نو بهر ملک لزنه مطلب او هو زو بیا څنګه نو سم ساده ګولې والا او چې هغه وعده وشو خزه مړه شو دا چې حکومت رالو کړه مې نه کو دا بیا مو خخه کړل بیا مو وتر کپن زوږو خخه دې کومې ورو ده کپن وروړو بیا مو په بولټو زد خو دا وځو پاکستان کې کم زی ټولو نه زیات په کم یو زی ارچا ته خپل وطن چې دیا کشمیر کاری نو مات ټولو نه زیات وخت د خبر دې خیبر ایجنسی بالکل دا خبر او شوکت بھائی تاسو چرته تلې بهر سب ملک نه بهر او د افغانستان ته تلې ما او عمره له تلې ما واه سبحان الله بنځي وشوره زملته وستې او کم زی کم زیات خوخیږي چې چرته مور شو سر کنه ته دې په خبر نه لوزم په یو ځای کې گزارنه کیږي یو ما سره خو بیا د باسین سیب شیر ته چې یو زل چې سوک د ملکند د سینې پي اوروي بیمار د حسین شبیا بے لسوات نه رغي واه د سواد کې خو څه پیدا یم بالکل دا خبره بل دویم اپشن چې زموږ سره ده د پښتنو د ټولو پښتنو زړه چې ده پیښور خار دا تر ټولو خزه یاره دا خبره رښتیا ده چې بغونته ده پیښور غونته مینا او د دې هوا کې صدا سي کشش کاوي خسته حالن کې موږ پاستل سر الان کوم پاستل کیوسی ګډر نارمل جوړه او بیا د دې خپل خو خوندې یا نسوار په کې خسته نه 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 هغه بل وی کاوه په کې الان کې تاسو ته خایس څه مطلب دی خایس مطلب پی جنې تاسو هغه سوې بسیا کی هغه څه لګي یا جنې کې هغه په سپیا کې مڼا سپیا کې خبر بیا کې نو دا وخت لږ نه شته دې ته کاوه کې یو لږ لکه کچا پورتونی سنا بزیا کې مان چې داسې شي یادې وای کوم میک اپ یادې والله مان چې داسې شي یادې قسم دې کچا پورتونی ها نو خایس مطلب دا دی چې زدي زدا وګوره خلک خایس دي او کنه د دې زړونه خایس دي میناناک دي مهمان نواز دي خلکو له زی ور کوي زړه کې زی ور کوي وای کور کې دې زی نه څه زړه کې مزه ده دا خبره صحیح ده بالکل او ګرانو غتونکو کرکټ هم کله کړي دي سم مشغله مشغله سره ګرانو غتونکو دا دي تاسو بالکل فارغ وخت څه کوي فارغ وخت کې زه خو دن سبا فارغ خو یو نه لکه سهار مونږ نه بجې چوزو نو سلور 15 بجې راځو بیا ملمانی نو داسې ټي وي ګورو ټاک شو ګورو زه شینولي کوم چرته یو ډراما ګورو ویګا پر دا هاو لکه د سپورتس اکټیویټي ټیبل ټینس کومه او کرکټ ما سه خو چې کله سکول کې او کالج کې نو کرکټ بم کو زه مشر زوی خو مې کرکټ کې دی هغه سره کرکټ کوم خو کشر زوی مې شینولي کوي نو بچ دې تو راځي ماتي راځه پاپا او ور بورې ډکه کړي دا او ته پټه کې او حالې او دا سينه خامې دی ولسن صاحب دا سينه یورس بل ته شینولیم کو ها ګولا بل به جوړ کو دا به چندرو کې چندرو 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 دې کړي دا میډم کله وې اوسم کوم ته وکړې جمپو نه و دې نه مزه کوي په یو خپتي دا سې دې کې دا ته تاسو ا پټ پټو نه کو دي شوکت څه کې فارغ وخت کې کارونه دومره ډېر دي فارغ پکې نه نه یار سنا سب سنا سب لکه بس ریاض بکې به زیات ریاض پیاد بکې یو خو زه یونیورسيټي کې ما سبق وایم ها بیا پکې موسیقي لګ ډېر او گیمز میمز ته دومره خاص دي ما اکثر لیدل دي مخکې بم کول خو اوس ما پرخه ده خو دا سه ورځ نه درغلې چې زمونږه زمات تعلق د ادبي القو سره ډېر دی
چې چرته به ناسته نه وي یا به د موسیقۍ پروګرام نه وي یا به مشاعره نه وي یا به سیمینار نه وي یا به خپل سه اکټیویټي نه وي نو ډېرې کم او چې د هغې نه علاوه نو بیا غم خادیانې خو خامخا دومره ډېرې سر ستاسو شاعري خوښه ده فیوریټ شعر هم کم یو دی فیوریټ شعر شاعر شاعر هم کم یو دی د هغې شعر که چېرته یاد وي درته یو شعر به زه د پښتو ویم جی خدا نه مخبر چې دا چا ویل مونږ ورته وایو ورګه مونږ ته پته یې ها دا کېږي شي ما جی کدي وہی یو شاعر وہی چی شراب کی خوب مستی نہیں مستی بوتل کی ٹھیک شو کا شراب کی مستی ہو نو بوتل بگڑے دو کہ شراب کی مستی ہو نو بوتل بگڑے دو دا خبر صحیح دا بوتل بگڑے دو بوتل بگڑے دو تا وہی کما تھا تا نے اٹھا تو ویلکم سے پمود کی بوتل پشان سوک دے سوک دے ہاؤ کنا یار دا تا سلام لگی تے بوتل دا فیصلہ میں تاشو کرنے کے وہی ویلسن سے یو برا یاد ہے تم پکے بڑا دو دری یاد یو پہ یاد کرتا یو ہم یو شاعر دے دو پختو خوشحال خان خٹک خوشحال خان خٹک داغی سے کما شاعری مخو خدا لگو آئی داغی خود کما ندا خواست او کما ندا خواست لگا جلت زیادہ نزدی بھی کنا سر زه د خوشحال خټک یو شعر دی زه چېرته ملګرو سره کینم یا څه خبره کوم یا چاته کوم نو زه وایم چې دا شعر تاسو خپل د ژوند داسې وکړئ چې دا تا هر ټایم یاد وي که کاپي وي که ډایري وي په هغې کې ځان سره ولیکئ چې یو د بل زده کوي د دنیا دود دی ټیک شو یو د بل زده کوي د دنیا دود دی چې شاګرد نشي استاد نشي سړی بالکل استاد دپاره به شاگردی کوي اول سوپر شاگرد نشي استاذي به نه درځي استاذي که نه دا استاذي هم څه عجیبه لفظ دی ورې یو منټ دا استاذي څه عجیبه لفظ نه دی نه استاذ خو ډېر مقدس لفظ نه استاد مقدس مونږ اکثر یو ډېر استاد یو دا پښتو یو داسې ښایسته لینګویج دی که نه چې دې کې ډېر باریک لاین دی چې لږ دې ځنه دې خوا شوي آؤټ شوي او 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 سم سم لفظونه هم پکې دي کله کله کنځل جوړ شي صفا خبره به کوي هغه خو سر داسې غلط العوام شوي کنه هغه زه ته صحیح رسیدلی دي صحیح نو په دغه وجه سره لګ او دا خبره شي د لانګویج چې ده هغه ډېر انټرېسټینګ شی ده لکه صفیا کې له بسیا کوونی ها ما مشوره ورکم د بی اس ام ها ورک والا ما ویل دا نه کوتل کې بروت پروف ٹرین وہ چلے گی سونا مزہ بلٹ پروف نو مڑا الیکٹرک ٹرین ورتا ہوئی لگا تیز طرح ہاں الیکٹرک ٹرین ہی کنا زر زو زر را او دا بی آر ٹی لنڈی کوتل پورے والے نہ بوزی سر نو اس کو بس یو شو کنا صبح یو شو خیر تے دا وقت سرا وقت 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 سرا بدا سی کی وقت سرا بدا بی آر ٹی دستی خدا ز پہ خبر پروجیکٹ ہو کنا نو بیا با چی کم دس پیرو خبر وقت در روانی بیا تنگ بشی تے قسم دے مے جوڑا ہوئی وہ سم وقت تے پدی اگے مانے کم منصوبے مانے کارو نہ کہ گرے دا ظالم نہ دے دے سار بی آر ٹی کی کینی اس پیتے نہ کچھ ٹول اور اس پتے چکر ہے مارا پنے دے پُل نہ پدی وس لاڑو اس نہ گدائی مانے کچھ مے وزی وس نہ گدائی تے مے تو کھتے دا اس نہ گدائی گدا ونا کا اخر کے بس میسج پر کول واڑی شوکت بھائی دس فور آل دی ینگسٹرز who wants to be in the singing business kana la profession sir zama khpal taluq ho de academia sara lagder de no z zamo khlasay che de agam bilkul ba qalam kitab mane de talim dik es shak nishta bilkul che mung de khpal morani jab ki khpal talim hasil ko sahi bya de paage bande aqamul ko zwanan che char ta hamdi da de pa politics se bilkul active usi tik shwa de na che sumra lari da ba mung ka nuksan ra very nice جی ولسن بھائی سب وای خپل ټول ووټرز تا پی ٹی آئی سپورٹرز تا سب وای ګورې ز مونږ خو پرائم منسٹر چ دی مونږ پارٹی مشر چ دی هغه دا ویژن دی یو تا غوي چې ټایګر فورس ٹھیک شو دی ار او ټایګرز او ملک چ دی هغه به فیوچر چ دی هغه دوی سره دی نو لکه دویم خبره او کو چې اول خبره خدا دی چې خپل په تعلیم توجه ورکی او هغه چې کم صلاحیتونه دی هغه استعمال کی او بیا چې دې ملک او قوم خدمت وکي زبردست یو تھینک
تبس میسج ورکول غواړي سپیر ها جی تبس میسج ورکول یا دا میسج ورکوم کنه چې په دې شتو پاتو خو ستې شو کنه فنوی بزانې شي چې پاره کې ور ډوب ولې نن نوی ومره خاله پارٹی په جوړه کو کنه یا ستاد لپاره سپیشلی یو پارٹی چې دا سي انتخابي نشانی چې بس ما سم د شزم لوخي ها نو ستا پارٹی موږ جوړو کنه بدرنګا پارٹی بدرنګا کنه ها بدرنګا ورسن سه بو باندې زړو خټې زړه کو کنه اوس نوې چې دا سي بزو دي کنه تاسو څه خیال دی بس د پی ټی آی نوې دی نوې پاکستان دی ها Thank you so much, Thank you, Wilson. Bye, Sasudra. Dear, dear, man, sir.